أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نننې زمونږ چې دی بچیا کم سبق ته هغه دی فتح مکه چې په دې کې مونږه 3 لیکچرې اغستې وي. په 3 نمبر لیکچر کې چې دی په 2 ټاپکونو باندې مونږه باز کړو، لشکر اسلام کې روانګي، او 4 نمبر ټاپک چې هغه ابو سفیان کا قبول اسلام. 4 نمبر لیکچر چې دی بچی نن چې کوم مونږ اخلو په 2 ټاپکونو باندې بچی دی بچی په هغه باندې وباس کوم. فتح مکہ، حق آ گیا اور باطل مٹ گیا. د لشکر اسلام کې روانګي ابو سفیان کا قبول اسلام. د دې بزو تاسو بچیا مختصر الفاظ سره خلاصه بیان کوم د یاد دهنې لپاره. لشکر اسلام کې روانګي صحابه کرام چې د مدینې نه مکې ته راځي، په دې کې د صحابه کرامو تعداد څومره؟ هغه 10,000. میاشت چې وه هغه څه وه؟ میاشت چې وه بچیا هغه 10 رمضان المبارک وه، او هجري چې وه هغه 8 هجري وه. کله چې نبی علیه الصلاۃ والسلام او صحابه کرام چې دی د مکې سره نږدې ځای دی، هلته چې کله ورورسي هلته آرام کوي، نو د هغې ځای نامه څه وه؟ د هغې ځای نامه چې وه هغه وه مر الزهران. دا زمونږ سره چې دی لشکر اسلام کې روانګي، دا د دې خلاصه شوه. 4 نمبر ټاپک چې دی هغه دا دی ابو سفیان کا قبول اسلام. ابو سفیان چې دی اسلام څنګه قبول کړی دی؟ مسلمانان چې کله د مدینې نه چې دی مکې ته رانږدې شو، نو کفار قریش ته معلومه وه چې مونږ چې کوم قدم چې دی دا اوچت کړی دی، چې کوم نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه 3 شرطونه چې دی دا رالیږلي، او کفار قریش چې دی اخرنی شرط چې دی دا منظور کړی چې مونږ ته د صلح حدیبیه چې کوم معاهدات شیو 25 هجري کې مونږ ته چې دی هغه منظوره ده، یعنې مونږ په 3 شرط باندې عمل کوو. بیا وروستی په هغې باندې پښیمانه. نو کفار قریش چې دی دې ته معلومه وه چې مسلمانان چې دی د مکې د فتح کېدو دپاره چې دی څه قدم به اوچتی. نو د کفار قریش 3 سرداران چې په هغې کې یو ابو سفیان، دویم چې دی حکیم بن حزام، 3 نمبر چې دی هغه بدیل بن ورقه. په لاره کې چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام تر حضرت عباس رضی الله تعالی عنه چې د دې 3 سردارانو سره میلاویږي. نبی علیه الصلاۃ والسلام چې کوم تر د حضرت عباس رضی الله تعالی عنه چې ابو سفیان د فرمای چې اسلامی لښکر چې نه دار رسیدلې دی، اوس تاسو چې نه خیر نشته. ابو سفیان چې کله دا خبره واورېده نو ویریدو. بیا حضرت عباس رضی الله تعالی عنه چې دی ابو سفیان چې د ځان سره کوي او نبی علیه الصلاۃ والسلام طرف ته چې نه بوزي. په لاره کې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې دی حضرت عباس رضی الله تعالی عنه ابو سفیان چې کله ولیدو، نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې دی غوسه وراله، او دا خبره چې دی حضرت عمر رضی الله تعالی عنه نبی علیه الصلاۃ والسلام ته چې کله رسوله، نو حضرت عباس رضی الله تعالی عنه چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې مخکې ورسېدو. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې کله را ورسېدو، نو نبی علیه الصلاۃ والسلام د فرمایي د ابو سفیان متعلق دا خبره کوي چې اے د الله رسوله مال اجازت راکا چې زه د ابو سفیان نه سر قلم کوم. حضرت عباس رضی الله تعالی عنه ته فرمایي اے د الله رسوله ما ابو سفیان ته فنا ورکړی ده. نبی علیه الصلاۃ والسلام چې د ابو سفیان متعلق دا فرمای چې ابو سفیان چې د ما ته چې سبا سحر حاضر کړي. کله چې سبا شو، نو ابو سفیان چې حضرت عباس رضی الله تعالی عنه چې یعنی دی رالو او نبی صلی الله علیه و وسلم خدمت کې حاضر شو. نبی علیه الصلاۃ والسلام چې د ابو سفیان متعلق بیا دا خبره کوي چې اے ابو سفیان تعالی را افسوس ته هغه ورځ نه ده راغلی چې تو ځان په دې خبره باندې پوه کې چې الله یو دی، د الله نه ما سوا بل څوک معبود نشته، او زه د الله رسول یم. بیا د حضرت عباس رضی الله تعالی عنه چې فرمایي اے ابو سفیان
که یو مسلمان راشي او هغه ستانه چې دی سر قلم کړي نو هغې نه ښه خبره دا ده چې ته ایمان چې دی نه دا راوړې. ابو سفیان چې کله دا خبره واورېده نو د دې خبرې سره چې دی ابو سفیان ایمان راوړو او د ایمان دا راوړلو نه وروسته حضرت عباس رضی الله تعالی عنه نبی علیه الصلاة والسلام ته فرمایي ای د الله رسوله ابو سفیان ته څه اعزاز ورکړه. نو بیا نبی علیه الصلاة والسلام د 3 ځایونو اعلان کړي. د څو ځایونو؟ د 3 ځایونو اعلان کړي. یو دا کم خلک چې د ابو سفیان په کور کې پناه واغسته هغه به په امان سره دا د ابو سفیان دپاره اعزاز. دویم نمبر چې دی کم خلکو چې د ځان پسې د کور دروازې را بندې کړې هغه به په امان سره. او دریم نمبر چې دی کم خلک بیت الله ته داخل شو هغه به په امان سره. دا بچی چې دی په مختصر الفاظو کې ما تاسو ته چې دی د دې ابو سفیان کا قبول اسلام د دې خلاصه بیان کړه. اوس تاسو د کار وکړئ بچیا کتاب را واخلئ پیج نمبر چې دی 31 چې دی دا کوله وکړئ. 1 نمبر ټاپک به مونږ وایو فتح مکه چې مسلمانانو چې دی مکه فتح کړه. د مکې د فتح کېدو نه وروسته چې دی مسلمانانو څه قدم چې دی نه دا اوچت کو. بل کتاب تو گورئی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ ابو سفیان کو پہاڑ کی چوٹی پر لے جا کر کھڑا کرو تاکہ یہ اللہ تعالیٰ کے لشکر کا نظارہ اپنے آنکھوں سے کر لے. نبی علیہ السلام خپل تره ته فرمای چې ابو سفیان چې د غره هغې سر ته چې دی دا ور وخېجوه چې د اسلامي لشکر چې دی د هغې نظاره دا په خپلو سترګو باندې ویني. اسلامی لشکر کے شان و شوکت دیکھنے کے بعد ابو سفیان دوڑتے ہوئے مکہ پہنچا اور بلند آواز سے پکارا. ابو سفیان چې کله اسلامی لشکر په شان و شوکت سره چې دی دا ولیدو نو د هغې غره نه چې دی راکوزېږي او مکې طرف ته چې دی په منډه باندې ځي او په اوچت آواز سره کفار قریش ته چې دی انہیں فرمائی قریش کے لوگوں اے دا قریش خلقو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بڑی لشکر کے ساتھ مکہ پہنچنے والے ہیں. نبی علیہ السلام په لوی لښکر سره چې دی مکې ته را رسېدونکی دی جن کا مقابلہ کرنے کی تم میں طاقت نہیں چې تاسو چې دی د هغو سره مقابله نشي کولی ستاسو دومره طاقت نشته چې نبی علیہ السلام سره چې کوم د صحابه کرامو تعداد دی 10,000 چې تاسو د هغو سره مقابله وکړئ. ابو سفیان نے اہل مکہ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے امن کا پیغام بھی دیا. او ابو سفیان چې دی اہل مکہ ته نبی علیہ السلام د طرف نه چې د امن پیغام ورکو. د امن پیغام څنګه ورکو چې نبی علیہ السلام چې دی دا فرمایلو چې کم خلق د ابو سفیان په کور کې پناه واخلي هغه به په امان سره. کم خلق چې هغه د ځان پسې د کور دروازې را بندې کړي هغه به په امان سره او کم خلق چې بیت الله ته داخل شو نو هغه به په امان سره. نو ابو سفیان چې دی دا 3 وړه خبرې چې دی کفار قریش ته وکړي. اسلامی لشکر جنگ کے بغیر نہایت شان و شوکت سے مکہ میں داخل ہوا. و اسلامی لشکر چې بغیر د جنگ نه په نهایت شان و شوکت سره مکې ته چې دا داخل شو. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ساتھیوں کے ساتھ مسجد حرام تشریف لے گئی او بیا نبی علیہ السلام چې دی د خپل مرګرو سره چې دی بیت الله ته لاړ. حجر اسود کو بوسا دیا او حجر اسود چې کومه ګټه ده چې دا جنت نه چې دی دا ګټه راغلی ده نبی علیہ السلام دغه د حجر اسود دا ګټه چې دی خپل کړه اور اس کے بعد بیت اللہ کا طواف کیا او بیا د دې نه وروسته چې دی د بیت الله طواف چې دی نه دا وکړو. نبی علیہ السلام چې بچیا کله خانه کعبه ته داخل شو نو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چې دی دغه سره 2 صحابه کرام دي
د یو نامه ده حضرت اسامه او د دویم نامه ده حضرت بلال رضی الله تعالی عنه. د دې سره چې مونځ ادا کوي. دا زمون سره چې بچیا 1 نمبر ټاپک هغه فتح مکه. مکه چې نه دا څنګه فتح شي دا اوس پدې کې اهمه خبرې چې دی دا بیا ساتئ. نو پدې کې اولنې خبره چې هغه دا ابو سفیان کفار قریش کو بلند आवाज سے پکارنا. کفار قریش ته خبرداري چې دی نه دا چا ور کړو؟ ابو سفیان راغله او کفار قریش ته چې خبرداري چې دا ور کړو چې د مسلمانانو لخر چې د مکې ته را رسیدلې دي او بیا چې د دریو ځایونو د امن چې اعلان چې ابو سفیان وته کړو کوم چې نبی علیه الصلاۃ والسلام چې ابو سفیان ته حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ ته چې فرمایلو. دویم نمبر خبره هغه دا اسلامی لشکر نہایت شان و شوکت سے مکہ میں داخل ہونا. مسلمانانو لخر چې دی مکې ته چې کله داخل شو بچیا نو مکې چې کله فتح کوله نو پدې کې چې دی جنگ نو شه په غیر د جنگ نه چې دی مسلمانانو دا مکه چې نه دا فتح کړه. دا غي غټه وجه دا و چې مسلمانان چې دی د مدینې نه چې دی مکې ته راځي نو اچانک چې نه دا راځي یو او کفار قریش چې دی نه دې ته چې کله اطلاع ملاویږي نو مسلمانان چې دی هغه مکې ته را رسیدلي دي. دا زمون سره چې هغه 1 نمبر ټاپک فتح مکه. اوس به بچي 8 نمبر ټاپک وایو هغه دا دی حق آ گیا اور باطل مٹ گیا. تاسو بچي خپل کتاب راواله پیج نمبر 31 دی. حق آ گیا اور باطل مٹ گیا. حق څه ویل شي؟ حق ویل شي سچ. باطل څه ویل شي؟ جھوٹ. حق نه مراد څه دی؟ هغه اسلام دی. باطل نه مراد چې دی هغه کفر دی. یعنی حق او باطل چې دی بچا د دوانه د یو بل متضاد دي. نو حق راغه اسلام راغه اور باطل مٹ گیا یعنی کفر چې نه دا ختم شو. بیت اللہ کی گرد اور اس کی چھت پر 360 بت تھے. وہ د بیت اللہ نہ چاپیرا اور اس کی چھت د بیت اللہ پر چھت باندھے 360 بت تھے. 360 بوتانو د بیت اللہ نہ چاپیرا او په بیت اللہ لپاسه څومره بوتانو 360. हम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमान से इन बुतों को टोक कर मारते. नबी علیہ الصلوۃ والسلام چې دغه بوتانو لچ دي پشا باندې چې دي دکی ورکولې اسې دکی چې دا ورکولې غزارلې اور یہ آیات فرماتے. بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې دا آیات پوي ان دا بوتان چې دا به غزارل داسې دکی به ولا ورکولې ان هغه برا غرزیدو زمکه تبراتلو او ماتې دوبا. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې د قرآن مجید دا آیات وی سورہ بنی اسرائیل چې آیات نمبر چې دی هغه 81 دی. وقل جاء الحق وزحق الباطل ان الباطل كان زحوقا. اوس په ترجمه باندې ځان پوکي. وقل جاء الحق واذا الله رسول راغله هغه حق یعنی اسلام راغه وزحق الباطل او ختم شو هغه باطل چې هغه کفر دی. ان الباطل كان زحوقا بشک باطل چې نه دا ختمېدونکې دی. اردو کی ترجمه چې دا غدا دا حق آ گیا اور باطل مٹ گیا بے شک باطل تو مٹنے والی ہی ہے. بچیا دا زمون سره چې 8 نمبر ټاپک کو هغه دا حق آ گیا اور باطل مٹ گیا. پدې کې اهم خبره چې هغه دا چې بیت الله میں 360 بتوں کو گرانا. چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله مکې ته داخل شو او د مکې کې چې کله بیت الله ته داخل نو په بیت الله کې چې د 360 بوتان دي او دا 360 بوتان چې دا په کوم ځای کې دي د بیت الله په چت باندې دي او د بیت الله نه چک چاپیر دي.
نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې صحابه کرامو ته حکم کوي چې دا بوتان چې نه دا مات کوي نو دغه بوتان چې نه دا ماته او نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره بذات خود په خپل ماغه بوتان ماته د کې ول ور کوي او د قران د آیات او وقل جاء الحق وزهق الباطل. زما خو ګو شاګردانو دا زمونږه نننې لیکچر تاسو باندې سوګي چې دا دوه ټاپکونه فتح مکه حق آ گیا اور باطل مٹ گیا د دې به ریډینګ وکړئ او په دې کې چې دی زمون سره یو سوال موجود دی مختصر سوال له هغه دا دی ابو سفیان نے مکہ پہنچ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں قریش مکہ کو کیا بتایا. فتح مکہ کې چې دا دویم نمبر پیراګراف چې کوم شروع کیږي هغه دا دی قریش کے لوگوں دا د مختصر چې د دې جواب دی بچا. قریش کے لوگوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بڑی لشکر کے ساتھ مکہ پہنچنے والے جن کا مقابلہ کرنے کی تم میں طاقت نہیں. بچا را روان چې کوم دوه ټاپکونه پاتې دي عام موافق اعلان او نتایج نو دا به سره چې دا به مو ګورئ ان شاء الله العزیز. را روان ټاپک چې په دې باندې بیا باس کوم. زه امید ساتم چې تاسو په دې باندې چې دا پوه شئ. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.